د دې نه مخکې مونږه سیټینګز کې مختلف آپشنز ایکسپلور کو جنرال رائټینګ ریډینګ ډسکشن سیټینګز دلته یو بل آپشن دی چې دا وګورو ډسکشن سیټینګ چې دی دا د کمنټس سره ریلیټډ دی چې کمنټس په هغې باندې کیږي ویب سایټ باندې نو هغه کمنټس سیټینګ به صحیح دلته مختلف آپشنز دي اولنی چې دی ډیفالټ پوسټ سیټینګ بیا به مختلف آپشنز دلته کې دي چې کله اٹمپټ ٹو نوټیفای اینی بلاګ لنک ٹو فرام دی پوسٹ مطلب دا چې کله یو بلاګ مونږ لیکو او په هغه کې مونږ د بل بلاګ لنک ایډ کو نو هغه کې بل کې نوټیفیکیشن کیږي او کمنټ سیکشن کې به هغه نوټیفیکیشن ښایي چې دا اپروف کا یا اپروف نه کوي الاو لنک نوټیفیکیشن فرام دا ادر بلاګ مطلب دا چې دا بل بلاګ نه هغه لنک په راتلی شي دی ته نیو پوسټ ته یو پوسټ نه بل پوسټ ته دا جیز ډیمو زه تاسو دلته ښیم چونکې دې ویب سایټ کې اوس مونږ ټولز ګورو دلته کې زموږ سره موجود نه دي چې په هغې مونږ پریکټس ورکړو نو زه تاسو دلته کې د دې ډیمو ښیم کم سایټ کې چې آلریډي موجود دي دا ویب سایټ کولاو شي دي ته صبر کو لګ او آپشنز دلته ګورو دلته کمنټس سیکشن چې دی د کمنټس سیکشن د چې زه راشم دلته کې چې د یو پوسټ نه بل پوسټ ته لینک شوی دی لکه فار اگزامپل دا یو پوسټ چې دی کانټیکټ فارم په د دې پوسټ نه لینک شوی دی دا دلته کې یو پوسټ دی کریټ ا کانټیکټ فارم ان ایلیمنټور په دې کې دلته کې لینک ته دی بل پوسټ ته سینڈ ایمیل وت جاوا سکرپټ چې شو دا یو دی کریټ ا کانټیکټ فارم وت جاوا سکرپټ نو مطلب دا چې دې پوسټ نه چې دی بل پوسټ ته پینګ بیک شوی دی او د دې آپشن چې دی دغه شانتې الاو دی او د دې نوټیفیکیشن هم بیا دلته کې شو کیږي څنګه چې دی بل کمنټ نوټیفیکیشن شو شوی دی نو دلته کې چې هغه پینګ بیک وکشي نو هغه دلته کې خی چې په کم ټیکسټ باندې لینک لګېدلی دی ټیکسټ دا یو دی سیم ایگزیک ټیکسټ دلته کې شو کیږي او د هغې سره کم یو پوسټ ته چې لینک شوی دی هغه پوسټ هم ښایي چې اکچوال پوسټ چې دی هغه دا دی چې په دې باندې زه کلیک کړم دا به ماته هغه اکچوال پوسټ وښایي نو دلته کې چې ما دې ته دا کم پینګ بیک ایډ کو نو دا یو کم پوسټ چې دی که زه دا پوسټ اوپن کړم نو دا دغه پوسټ ته یو لینک ایډ شو او دغه پینګ بیک چې دی دی ما الاف کړی دی دې یو پوسټ ته چې دی دا د هغه زیګینا پینګ بیک راغلی دی وس دلته کې چې دی ما دا الاف کړی دی نو دا به د دې پوسټ په سیکشنز کې کمنټ سیکشنز چې دی دلته کې دا کمنټ سیکشن دی نو هغه کمنټ سیکشن کې دلته کې ښایي ون تھاٹ آن هاو ټو سینڈ ایمیل فرام جاوا سکرپټ نو مطلب دا پینګ بیک دلته کې ښایي چې د دې یو کمنټ چې دی دا سوري دا یو پوسټ چې دی د دې پوسټ نه هم دې ته لینک راغلی دی او په دې پوسټ کې هم د دې په باره کې ذکر شوی دی نو که تاسو هم دا پینګ بیک ایډ کول غواړئ په خپل سایټ کې نو دا آپشن سی دا بای ډیفالټ ایکټیو وي ریزن تاسو ایکټیو کولای شئ ډیسیبل کولای شئ الاو پیپل ټو سبمټ کمنټس آن نیو پوسټ دا چې کم دی که تاسو خپل ټول پوسټ باندې کمنټس بلاک کول غواړئ نو ریزن چې دا آپشن ډیسیبل کړئ نو دا ټول پوسټ چې دي هغه به ته د ټولو نه به هغه کمنټس آپشن ختم شي که بیا تاسو انډیویجولي په یو باندې انیبل کول غواړئ لکه ما د ډیمو د پاره دا ما آپشن چک کو او اوس دلته کې دا زه سیو کوم آپشن مې چک کو چې کمنټس بنه کیږي او دلته کې ما زه یو پوسټ ایډ کوم هیلو فار ټیسټینګ کمنټس دا ما یو دغه ایډ کو دي ته زه یو ټیکسټ هم ایډ کوم ډیمو ټیکسټ ریزن سر ډیمو ټیکسټ کاپی کو دامی بکی هم پیسٹ کو او دل تک هم بیا چی کم دے پا پوسٹ کے اپشنز دی مختلف کیٹیگری سیلیکٹ کو لیشم ہیلتھ دا سپلنگ بیا رستا ٹک کو ہیلتھ کیٹیگری کا زدی تسا ٹیگ ایٹ کو لگوارم دیم چی ہیلو ہیلو فرس کا دادی تامایو ٹیگ ایٹ کو فیچرڈ ایمیج ہم سیلیکٹ کو لیشم بیا الاو کمنٹس چیرے وست دیزی کینا دا اپشن آن دی مطلب چیرے دیزی کینا ما دا آف کرل او دا ما پبلش کړل دا پوسټ چې سویو کم
نو په دې باندې زه اوس کمنټس نشم کولی. دا پوسټ ما کولا کړو په دې کمنټس نشم کولی. که فرض کړئ دي چې نه ما الاو کړی نه دلته کې بیا سره لیکي او خبره ده وای دی سیټینګز مې بی اور ریډن فار انډیویډوال پوسټس. مطلب دا چې کله انډیویډوال پوسټ د هغه ځای نه سیټینګ شي که فرض کړئ دلته کې د دې ځګین دا الاو کمنټ آپشن سلیکټ شي نو اوس د انډیویډوال پوسټ هغه پرایورټي په دې باندې سیوا ده او په دې باندې بیا دلته کې د کمنټس آپشن اډ کیږي او کمنټس به کولای شي. خو بای ډیفالت چې په ټول باندې بلاک کوي نو دغه به راتلونکو پوسټ لپاره کمنټس بلاک کولای شي. نو دا ود دې کمنټس ډیمو نور هم دلته کې مختلف آپشنز دي چې څوک کمنټ کوي هغه لپاره نوم او ایمیل ورکول ضروری دي او د رجستریشن او لاګین به ضروري حاله بده کمنټ کولای شي کنه دی بیان شي کولای کدا تاسو اډ کول غواړي اډ کولای شي. تاسو په یو پوسټ باندې کمنټس هم بلاک کولای شي چې مطلب داغه پوسټ دومره ورځې وشین داغه نه پس پاغي کمنټس نه کیږي. دغه شانت ډیپ لیول هم تاسو داغه دغه کولای شي چې ډیپ لیول به دې سمري. اوس د ډیپ لیول څه مطلب دی؟ تاسو په فیسبوک کمنټس کتی یو کس کمنټ وکي داغه نه ک ډیپ وس کمنټس یو سایت په هم د ریډیمو لپاره اوپن کو چې WP beginners by 8 کو اوپن کو دا د سې سایت دی چې کمنټ کې لشي په دې کې کمنټس سی واي. نو دلته کې یو پوسټ فرس کما اوپن کو لټ سپوز دا نیو پوسټ ته په دې باندې مې یقین نه کیږي چې دومره کمنټس موجود دي او بیا هم چک کو په دې باندې لا کمنټس نشته بل پوسټ کولاو چې په هغه باندې کمنټس سی. نو سیکشن کې د پوسټس بلاک سیکشن ته برا شو او په دې کې به لاندې سکرول کو چرته کې لاست پیج ته برا شو هغه کمنټس کوم چې په اوله کې شوی 2009 دا ډیر بیک رالو 100 ته بلا شو په دې کې به هغه پوسټ چې 2017 کې شوی دی نو دا ډیسیبل سرچ فیچرډ والا پوسټ په زو ګورم که په دې کې چرته کمنټ شوی په دې کې دا مختلف کمنټ شوی دی بیکاز دی یو کس کمنټ کړی دی د دې کمنټ ریپلی د کې سپورټ د طرف نه ریپلی ملاو شوی ده. نو کیدای شي بیا داسې کمنټ چې د دې دغه شو یو لیول ډاون راغی دی کې دننه کمنټ راغی کیدای شي اوس یو بل کس راشي او هغه په دې کمنټ باندې کمنټ وکړي نو هغه به دې نه یو لیول ډاون شي. نو دلته کې دا آپشن چې دا ټریک کوي چې مطلب څونه ډاون لیول لپاره هغه کمنټس سیکشنز لیشي. نو دلته کې 5 لیول سلیکټ دی بای ډیفالت تاسو هغه کمولې سیوا کولم شي. که فرض کړئ تاسو 2 لیول سلیکټ کو نو مطلب د دویم لیولز پورې کمنټ په شو کې دا غینه ډیپ لیول کمنټس دی هغه ته بیا دی نه زی د 2 لیولز پورې کمنټس په هغه شو کې نه شانتي ایمیل سیټینګ دی چې مطلب اډمن ته وردی ایمیل سند کیږي کنه چې کله څوک نوې کمنټ کوي او یا په پوسټ باندې سکمنټ کیږي لکه شان دي چې د کمنټ سیکشن چې دی هغه بکله اپروف کیږي. مطلب دا چې کمنټ بیفور ا کمنټ اپیر کمنټ اتر مست بی هاف پریویسلی اپروفډ کمنټ. مطلب دا چې د پریویس کمنټس چې دی هغه به اپروف شوی یا د دې چې کم کمنټ کې دا به اپروف شي اله به هغه شو کیږي چې دا اپروف شوی نه نو هغه بیا نه شو کیږي. نو دغه شانت کی ورډز دغه هم دی کمنټ موډیفیکیشن کول غواړي هغه به کې هم کولای شي په لړ کې ډیس الاو کمنټ کیز د کتا سو چې بیډ ورډز دا غینه دغه کوي لړ کول غواړي چې دا بیډ ورډز کم اډی په کمنټس کې نو هغه کمنټ په نه اکسیپټیبل هغه هم تاسو چینج کولای شي. بیا لړ کې به یو بل آپشن دی د اویټارز. اویټارز نو مطلب دای ډیسپلی اویټارز چې اوپن نو مطلب دلته کې دا سایت ما کولاو کړی دا اویټارز دی مختلف دا کم پروفایل پکچر وډوکیشن پکچر چې ډیسپلی پکچر شو کیږي دا اویټارز دی. بیا په دې کې مختلف سیټینګز چې اویټار با څنګه سلیکټ کیږي یا به بالکل بلینک کی یا به دا میسټری پرسن چې دا یو اسه تش شان دی کې پکچر خي نور مختلف ګریویټار لوګو بخي یا بدل کی دا مختلف جنریټډ مختلف دغه ویب سایټس دی کدا فرض کزه کاوی کم چې دو رندملی دغه جنریټ کړي رندملی دغه فیکچرز جنریټ کړي او دا ستاسو وردپریس ویب سایټ چې لیکه پدې کې یو سلیکټ کړي نو دغه هغه ویب سایټ نه هغه رندم فیکچرز چې دی اواتار راخلي. ریټرو اواتارز
که زه دا سرچ کوم چې ماته د دې سایت دا لکه چې د سنگ اواتارز دي نو دغه شان د دې مختلف ای پی آیز دي او د هغې نه بیا دا اواتار راځي نو تاسو هغه هم سلیکټ کولی شئ د دې نه یو او بیا سیو چینجز چې ووایي په سیو چینجز کلیک کولو سره ستاسو چینجز به سیو شي او هغه ټول آپشنس په دې کې انیبل ډیسیبل کولی شئ الاو ټو سبمیټ کمنټس آن نیو پوسټ دا به زه انیبل کړم دا به زه سیو کړم دا وو د ډسکشنز باره کې نیکسټ ویډیو کې به میډیا ګورو میډیا کې څه سیټنګس دی او هغې کې موږ څنګه موډیفیکیشن یا خپلې مرضۍ چینجز کولی شو